السلام علیکم ګرانو مینوالو، زه جهان زیب الفت او د صدای الفت په شیشه ستاسو ته وړاندې یم. ګرانو مینوالو، د ملکان د سیمې یو شاعر چې د شاعرۍ دعوه کوي، هغه څو ورځې مخکې د لنډی کوتل شاعرانو په حکله او د لنډی کوتل د ادبی جرګې په حکله یو خبره کړې وه، او په هغې کې ویلي وو چې په خیبر سیمه کې کم کې چې د غزل بابا حضرت امیر حمزه صاحب او خاطر افریدی غونده کې لوړ شاعران دي، د خیبر په حکله ویلي وو چې په خیبر کې پښتو ادب چې دی دا د زوال ښکار دی. نو د هغې په هکله زه دا ویډیو جوړوم. اباسین یوسفزی صاحب ته دې دا ویډیو په خاصه توګه ډالی وي. د ملکند د دنګو غرونو په رنګ، د ملکند د دنګو غرونو په رنګ، او هر شازلمی د خړ خیبر به منې. د ملکند د دنګو غرونو په رنګ، او هر شازلمی د خړ خیبر به منې. او سپکې مګړه کسو په خاورو خړ دی، سپکې مګړه کسو په خاورو خړ دی، او ډک د مینې دامې خوږ وطن خیبر دی. ګرانو کتونکو، د خیبر د سیمې یو ډېر ښایسته شاعر ریاض افریدی صاحب د ملکند د سیمې د اباسین یوسفزی صاحب د خبرې په ځواب کې ډېر یو ښایسته غزل لیکلی دی. نو دا غزل دی د ملکند د سیمې ټولو پښتو مینوالو او پښتو شاعرانو ته ډالۍ وي، او په خاصه توګه اباسین یوسفزی صاحب ته دا غزل ډالۍ وي. ریاض افریدی صاحب وایي چې نوار د خیبر تیر دی، نوار د ملکند دی، نوار د خیبر تیر دی، او نوار د ملکند دی. او ولی د پښتو غزل سپلار د ملکند دی، نوار د خیبر تیر دی، او نوار د ملکند دی. او ولی د پښتو غزل سپلار د ملکند دی، ځان په زور ساحر خاطر حمزه جوړول غواړي، ځان په زور ساحر خاطر حمزه جوړول غواړي. او دا سړی کم عقل کو خيار د ملکند دی، ولی د پښتو غزل سپلار د ملکند دی. دا خو ستا د مرګ نه پس دستا میراث ته غل شو، دا خو ستا د مرګ نه پس دستا میراث ته غل شو، تا خو ویل خیبره چې معیار د ملکند دی. ولی د پښتو غزل سپلار د ملکند دی، زار د ملکند خلق درانه دي پښتانه دي، زار د ملکند خلق درانه دي پښتانه دي، او هسې د غیو نیم خو پشمار د ملکند دی. ولی د پښتو غزل سپلار د ملکند دی، او مونږ خیبریانو ته خلی دی اچولی، مونږ خیبریانو ته خلی دی اچولی، او خپل لیونی وتړي دا کار د ملکند دی. ولی د پښتو غزل سپلار د ملکند دی، او پام کړه خیبریانو ته چې سپک نظر ونه کړې، پام کړه خیبریانو ته چې سپک نظر ونه کړې، او هر یو خیبرې ګوره کوخسار د ملکند دی. او ولی د پښتو غزل سپلار د ملکند دی. او نورې افریدیا اعتراف کوي لګیا دی، نورې افریدیا اعتراف کوي لګیا دی، او شوی په خیبر صرف گزار د ملکند دی. ولی د پښتو غزل سپلار د ملکند دی، او نوار د خیبر تیر دی، او نوار د ملکند دی. ولی د پښتو غزل سپلار د ملکند دی، او دا خو ستا د مرګ نه پس دستا میراث ته غل شو، دا خو ستا د مرګ نه پس دستا میراث ته غل شو، تا خو ویل خیبره، تا خو ویل خیبره چې معیار د ملکند دی، او زار د ملکند خلق درانه دي پښتانه دي، هسې د غیو نیم خو پشمار د ملکند دی. ډیره مننه ګرانو کتونکو، ډیر په معذرت سره د ریاض افریدی صاحب دا غزل چې ما ډیره ضروری ګڼله،
چې د اباسین صاحب د خبرې په جواب کې دا غزل د هغوی ته ورسی او چې آئنده دپاره دی داسې تنقیدی نظر نه ډډه وشي. د خدای په امان.